Bismillahir Rahmanir Rahim. Biology, Class 9th, Chapter 8 and Lecture Number 10. Students, today's topic is proteins. In a previous lecture, kita usta khabar start shewa the components of human food. Aage ki yo component ta usta carbohydrates pa detail bandi shew. Next component zamu sara de protein. Protein chide zamu sara it is a Greek word. Yo Greek word de sahi matlab ise de matlab ide primary ya matlab ide of first ranking. Sahi ya of first importance. Of first importance. Sahi. No protein zamu sara Greek word de matlab ide primary ya first ranking of first importance. Proteins chide zamu sara these are the abundant first abundant organic molecule of cell or body. Sahi, the cell ya the body the sabutuna first abundant molecules to the organic molecules aga sidi aga zamusara proteins di was protein si shede protein zamusara these are the polymers of monomers. Sahi, proteins chidi the zamusara polymers di the sishi the monomers ya taswelashi proteins these are the macro molecules macromolecules of micromolecules. Sahi macromolecules di the micromolecule ya ta swela she zamusar these are the polymers of monomers the polymers di the monomers ya these are the large units sahi of small units. Sahi the polymers matlab se de polymers matlab de zamusara large units او مانومرز مطلب څه دی مانومرز مطلب دی زمو سره سمال یونټس صحیح نو مطلب د خبرې څه دی مطلب د خبرې دا دی زمو سره مانومرز راغون شي دا زمو سره څه جوړی پالیمرز جوړی وس پا مایکرو مالیکولز راغون شي دا زمو سره مایکرو مالیکول جوړی سمال یونټس زمو سره کمباین شي دا څه جوړی لارج یونټس جوړی وس دا پروټینز چې د څه کمسیز پالیمرز دی صحی پولیمر سودلته زمو سره څه شو پولیمر زمو سره شو پروتین څه شو پروتین هومانی مری څه شه ده مانو مری زمو سره ده مانی مری زمو سره ده امینو اسید صحی نو تاسو ویلې شی زمو سره پروتینز ار دی پولیمرز اف مانومرز صحی کال یا سچ دیٹ صحی یا دیٹ از امینو اسید یا پروتینز ار دی مایکرو مالیکولز کمپوزڈ اف سمال یونٹس صحی کمپوزڈ کالڈ امینو اسیڈز پروٹین زمو سرا مایکرو مالیکولز دی لارج مالیکولز دی سمال یونٹس مانومرز نه جوړ دی اگے ته سنوم وای اگے ته وای امینو اسیڈز صحی او دا امینو اسیڈز چې دی دے ار ان ٹرن کمپوزڈ اف کاربن دا مانومرز د سنه جوړ دی مانومرز زمو سره جوړ دی د کاربن هایدروجن اکسیجن نایتروجن صحیح او دا سلفر چې دی دا ما په ریډ کلر باندې لیکل دی د خبرې مطلب دا دی اینڈ سم ټایمز دلته مې ولیکو سره سم ټایمز سلفر صحیح دا په هر پروتین کې بس سلفر نه سلفر چې دی دا صرف په بازي پروتینز کې نو امینو اسید کمپوز دی په سب باندې په کاربن هایدروجن اکسیجن نایتروجن اینڈ سم ټایم سلفر کلیئر شو وس دی هوګوري زمو سره امینو اسیدز چې دی دے کمباین ټوګیدر دے کمباین ټوګیدر اینڈ دے پام پروتینز دی هوګوري فار ایگزامپل امینو اسید پلس امینو اسید پلس امینو اسید دیس ډیر زیات امینو اسید زیات دی تاسو ویل شي مانومر زیات ورته تاسو ویل شي سمال یونټس صحیح دا زمو سره راغون شي دا زمو سره سره جوړ کی زمو سره جوړ کی پالیمرز صحیح یا مایکرو مالیکولز یا لارج سب یونټس جوړ کی اغه د سنوموي اغه توي پروتینز کلیئر شو دا خبره و زمو سره د یو امینو اسید او د بل امینو اسید په منځ کې چې کمباوند جوړیږي اغه ته سنوموي اغه ته وای پپټاید بوند سورت وای پپټاید بوند کلیئر شو دا خبره و زمو سره د امینو اسید څه شه ده نو امینو اسید چې دی زمو سره اټکس کمپوزډ اف فور ګروپس دی زمو سره په فور ګروپس باندې دی صحیح کنسیسټری پاګه کې زمو سره د امینو ګروپ بل زمو سره د کاربوکسایل ګروپ بل زمو سره د الکایل ګروپ او بل زمو سره د هایدروجن اټم کلیئر شو امینو ګروپ زمو سره د ان ایچ 2 کاربوکسایل ګروپ زمو سره د سی ډبل او ایچ الکایل ګروپ زمو سره د ار صحیح او هایدروجن زمو سره ایچ صحیح دا وز دا فور ګروپس چې دی دا زمو سره یو کاربن ته اټیچ اغه کاربن ته نوم وای الفا کاربن یا ورته وای کایرل کاربن
صحیح او یو ورته وای سنټرل کاربن صحیح درې نمونه دي الفا کاربن کایرل کاربن اینڈ سنټرل کاربن دا زمو سره امینو گروپ شو دا کاربوکسایل گروپ شو صحیح دا زمو سره الکایل گروپ شو دا زمو سره هایدروجن دا سلور وانه چی دا یو سنټرل کاربن ته اٹیچ اغه ته وای الفا کاربن کاربل کایرل کاربن یو ورته وای سنټرل کاربن کلیئر شو دا خبره و زمو سره په دې امینو اسیدز کې سلور گروپس دي خو په دې کې زمو سره NH2 صحیح مطلب زمو سره امینو گروپ دا شانتی کاربوکسایل گروپ او هایدروجن گروپ چې دی صحیح هایدروجن اٹم دیز ار کانسټنٹ گروپس دا زمو سره کانسټنٹ دي مطلب دے ڈو ناٹ چینج دا زمو سره چینج کیږي نو صحیح خدا الکائل گروپ چې دی دا زمو سره ویریبل گروپ دی مطلب دا دی زمو سره څه کیږي دی زمو سره چینج کیږي نو ڈیو ٹو دس الکائل گروپ صحیح امینو ایسڈز آر اپ 20 ٹائپس امینو ایسڈ په سو قسمه دي په 20 ٹائپس دي د امینو ایسڈ ایم سی کیوز لپاره به دا خبره یاد ساتئ چې زمون سره امینو ایسڈ په دا دی 20 ٹائپس دي او دا د سده وجنه دي دا زمون سره د دی آر گروپ ته وجنه دي وس ګورئ که فار ایگزامپل زمون سره آر سو آر فار ایگزامپل زمون سره ایچ او صحیح دی امینو ایسڈ سټرکچر ته وګورئ که فار ایگزامپل آر زمون سره سو ایچ او ایچ صحیح ده نو دی امینو ایسیډ ته اوس د هر یو امینو ایسیډ 20 امینو ایسیډ دی د هر یو امینو ایسیډ ځانه جدا جدا نوم دی که فار ایگزامپل آر ایچ او نو د دې امینو ایسیډ به بیا څه نوم وي دې امینو ایسیډ ته به بیا نوم وایي ګلایسین اوس که فار ایگزامپل د دې آر په ځای باندې زموږ سره سو د آر په ځای باندې زموږ سره وو سی ایچ تھری صحیح ده نو د دې امینو ایسیډ به بیا څه نوم وي د دې امینو ایسیډ به بیا نوم وي الینین څه به نوم وي الینین کلیئر شو دا خبره دلته ما تاسو ته لیکلې دی خو وګورئ که فار ایگزامپل آر ایچ او نو امینو ایسیڈ به بیا کمی وی گلائسین که فار ایگزامپل آر سی ایچ تھری امینو ایسیڈ به بیا سی زموږ سره الینین کلیئر شو و زموږ سره دا پروټینز چې دي د دې سورسز څه دي سورسز آف پروټینز نو دوه قسمه سورسز دي یو زموږ سره دي پلانټ سورسز بل زموږ سره دي انیمل سورسز پلانټ سورسز کې زموږ سره راتلی شي بینز دغه شانتې پلسز سیریلز ډرای فروټس ویجیټیبلز اټسیټرا دیز آر د ویریس سورسز آف پروټینز اینڈ پلانٹس انیمل سورسز انکلوډز چیز ملک فش مٹن بیف اټسیټرا صحیح دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره انیمل سورسز دي وس دا پروټین څنګه یوز کیږي نو دی خو ګوري فار ایگزامپل فوډ چې دی دا مونږ سکو فوډ فار ایگزامپل مونږ او خوړو نو په دې فوډس کې زموږ سره څه دي په دې فوډس کې زموږ سره پروټینز دي په دې کې زموږ سره کاربوهایډریټس دي کې زموږ سره لیپیډز دي اټسیټرا دا پروټینز چې دي دا تاسو ته پته ولګي دا زموږ سره پولیمرز دي مطلب دا زموږ سره لارج یونټس دي صحیح ده نو دا زموږ سره ډایرکټ چې دی هغه بلډ ته نشي ابزارب کېدی نو زموږ ډایجسټیو ټریکټ چې دی هغه دا کنورټ کی څه دا کنورټ کی امینو ایسیډس ته څه ته کنورټ کی امینو ایسیډس ته صحیح ده بلډ ته دا بیا ابزارب شي صحیح ده او په باډي کې دا بیا واپس چې دی د دې پروټین د دې امینو ایسیډ یو بل سره بیا کمباین شي د دې نه بیا څه جوړ شي بیا تی جوړ شي پروټینز او دغه پروټینز چې دی دا بیا په مختلف باډي فنکشنز کې لکه فار ایگزامپل زموږ سره شو گروت یا ریپیر صحیح اټسیټرا پاګه کې دا بیا څه کیږي دا زموږ سره یوز کیږي صحیح اس کا فار ایگزامپل دا فنکشن په باره کې خبره وکړو نو زموږ سره پروټینز چې دي تاسو آلریډي پته ولګي دا پروټینز چې دي دا زموږ سره موست ابنډنٹ ارګینیک مالیکولز دي په باډي کې صحیح ده او ډیر زیات امپورټنٹ هو دي یو خو ثابتونه اهمه فائده ده دا زموږ سره ټیز ا سورس اف انرژي د انرژي یو میجر سورس ته کله چې یو ګرام پروټینز صحیح ده دا زموږ سره کمپلیټلی اکسیډایز شي صحیح ده نو دا موږ له سمره انرژي راکې 4 کیلو کیلریز انرژي راکې بل زموږ سره پروټین چې دی سټرکچرل بینډینګ material sahida of various body structures for example cytoplasm ke zamu sara cell proteins cellular membrane cell membrane che de da zamu sara proteins na jode proteins kam proteins che pa cell membrane ke de age ta soy age to lipo proteins da ga shanti zamu sara body structures sho for example hair sho nail sho da shanti hooves sho etc da de khas qisma proteins na jode aga proteins ta sunum bai keratin no protein che de da we mukhtalif body structures che de aga sakai jode sahi ba zamu sara proteins it also help in contraction and relaxation of muscles sahi muscles contraction or relaxation che de zamusara proteins de pa muscles ke actin and myosin sahi da actin and myosin sahi da zamusara sakai da zamusara
کنټرکشن کې چې دی هغه مدد کوي. صحیح ده. نور د دې مایکروفیلمنټس مایکروټوبیولس چې دی هغه زموږ سره په کنټرکشن او ریلیکسیشن کې څه کوي؟ مدد کوي. بل زموږ سره دا دغه چې دی پروټینس لکه فار ایگزامپل هیموګلوبین شو. صحیح ده. هیموګلوبین چې دی د زموږ سره څه دي؟ پروټینس دي. دا زموږ سره په څه کې مدد کوي؟ په ټرانسپورټ آف اکسیجن کې مدد کوي. اکسیجن چې دی په باډي کې تقریبا 97% چې دی اکسیجن دا میلاو شي د څه سره؟ د هیموګلوبین سره. دا څه جوړ کړي؟ دا جوړ کړي اکسی هیموګلوبین. څه جوړ کړي؟ اکسی هیموګلوبین. او دا اکسی هیموګلوبین چې دی په باډي کې مطلب اکسیجن 99% هیموګلوبین ترانسپورټ کوي. هیموګلوبین څه شی دی؟ هیموګلوبین زموږ سره پروټینز دي. بل زموږ سره آل انزایمز چې دي. صحیح ده. آل انزایمز دی آر پروټین ان نیچر. ثابت انزایمز چې دي دا پروټین دي ایکسپټ رایبوزایم. رایبوزایم چې دی هغه زموږ سره څه شی دی؟ رایبوزایم زموږ سره آر این اے دی. او انزایمز چې دي دا ډېر زیات امپورټنټ دي. بایولوجیکل کیټلسټ دي. مطلب دی زموږ سره سپیډ آف بایوکیمیکل ریئکشن. یو بایولوجیکل یا بایوکیمیکل ریئکشن چې دی هغه دی څه کوي؟ سپیډ اپ کوي. نو د دې وجې نه پروټینز انزایمز امپورټنټ دي. او انزایمز د څه نه جوړ دي؟ پروټینز نه. بل زموږ سره مختلف هارمونز چې دي دی آر آلسو پروټینز ان نیچر. او هارمونز چې دی باډي فنکشن د هغې په څه کې مدد کوي؟ په ریګولیشن کې مدد کوي. بل زموږ سره امیونیټي چې ده هغه باډي ته پرووایډ کوي. صحیح ده. بل زموږ سره بلډ کلاټنګ چې دی لکه فار ایگزامپل فیبرینوجن شو. څه شی؟ فیبرونوجن چې دی دا زموږ سره پروټین دی. دا په څه کې مدد کوي؟ دا زموږ سره په بلډ کلاټینګ کې مدد کوي. ټاپک چې دی پروټین سمپل هو دی انټرسټنګ هو دی. تاسو یې وګورئ څه پرابلم یې خپل کوېسچنس چې دی بیا اوکې. تھینک یو فار واچنګ.